د نیوز پریس چینل دونکو سلام، وخت مو بخیر. ستړي مشي په مکړه دوه تازه لانډو مهم خبرونو ته. کورنیو چارو وزارت وایي پاکستان ته یې د لس میله وسلو د قاچاق مخه نیولې ده. یاد وزارت نن ویلي دغه وسلې چې یو میل امپور او نه میله ام شپړ اسټوپک پکې شامل دي، د پکتیا ولایت د څمکنیو او جنیخیلو پر عمومي سړک بازار ته نږدې نیولې دي. کورنیو چارو وزارت وایي د پیښې په تړاو یو تن نیولی دی. یاد وزارت ویلي چې نیول شوي کس غوښتل دغه وسلې پاکستان ته د قاچاق په موخه ولیږدوي. او نریندرا مودی له افغان سکانو او هندوانو سره ګوري. هندي رسنیو ویلي چې تمه ده د دغه هیواد د لومړي وزیر نریندرا مودی له افغان سکانو او هندوانو سره په نوې ډیلي کې وګوري. هندي نیوز خبري اژانس ویلي تر دې وړاندې د هند نړیوال ټولنې رئیس پونیت سنگ مودی ته د ولیک پاستولو له نوموړي افغان سکانو او هندوانو ته د طبیعت غوښتنه کړې او ټینګار کړی و چې دغه لګکیو ته د ویزو په ورکړه کې اړینې اسانتیاوې رامنځته کړي. چوندک په دلی کې د هند له لومړي وزیر څخه غوښتي چې د افغان هندوانو د ګوردراو او معابدو په ساتنه کې ډیپلوماټیکې هڅې وکړي. ورته مهال د هند د څو ملتي خبري چینل د هند د نړیوالې ټولنې لیک خپور کړی، ویلي دي چې د هند دولت ممکن افغان لږکیو ته اسانتیا رامنځته او نویو غوښتنو ته یې پام او د طبیعت ورکولو په تړاو فکر وکړي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښاد اوسئ.